اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، زه محمد جوادي او دا د ونډرشیر پلیمورا ویډیو ایډیټینګ نهم نمبر ویډیو ده. په دې کې به تاسو په ټیکس باندې خبره کوم چې تاسو په خپل ویډیو د فارغ ټیکس چې دی په هغې به لیکل څنګه ایډ کوئ او څنګه طریقه کار سره په خپل ډیزاین جوړوئ. نو راځئ چې دغه وکړو. د دې نه مخکې تاسو زما سپورټ پښتون چینل نه سبسکرایب کړی سره سبسکرایب کړئ. په هغې باندې د یوټیوب ارننګ کورس د فوټوشاپ ایډیټینګ کورس په هغې باندې هم روان دی. پکچر به څنګه ایډیټ کوئ، څنګه به یو پروفیشنل طریقې سره هغه جوړوئ. نو په هغې باندې بیسک کورس روان دی، ایډوانس طرف ته په هغې باندې به هم ځو انشاءالله تعالی. او دا کوم کورس چې تاسو ونډرشیر پلیمورا دا ګورئ نو په دې به هم ایډوانس طرف ته ځو. صحیح شو جي. نو بهرحال دلته کې لومړی چې کوم میډیا ده، په میډیا کې چې دی زه سمپل یو ټمپلیټ راولم. دلته کې یو بیکګراوند ایډ کومه. صحیح شو جي. ورپسې دلته کې خبره کېږي د ټیکس. نو دلته کې یو ساده ټیکس ایډ کوم. صحیح شو جي. دا یو ساده ټیکس شو یا دا زه لر کومه. صحیح شو جي. ورپسې لږ غونته کې لږ وګورم چې لږ ایډوانس غونته کې. صحیح شو جي. دا یو امپورټ کوم دلته کې. نو تاسو خو دې ته وګورئ په هغه ور چې ډیزاین به څنګه جوړوئ تاسو دې نه پته ولګي. دلته کې په مزه مزه به اوس په دې کې یو او لیکل کېږي. نو دلته کې په دې به کلیک کړئ چې څه بدله کړي. پکې څه لیکل بدلوئ نو تاسو به دلته ولیکئ یا چې هر څه خپل نوم به ولیکئ چې کوم یو تاسو دلته کې غواړئ. صحیح شو جي. څنګه چې دا دلته کې ما ایډ کړه خو اوس دا په دې د پاسه نه راځي. ولې؟ اوس په څه کوو؟ نو د دې لپاره چې دی بیا دا اپشن چې دی لکه دا وشو سمپل. اوس د دې لپاره چې کله څو ډبل په دې کلیک کې نو دلته کې بیا یو بله وینډو کولی شي. صحیح شو جي. چې مین د دې نه چې کوم دی دا کوم لیکل دي دا دې نه کنټرول کېږي. دغسې هم ته کولی شي دلته کې کولی شي. صحیح شو جي. داسې هم کولی شي. خو بهرحال زه یم چې تاسو په دې باندې نور افیکټ پلی کې دغه تا خوښ نه دی. بهرحال تا ډیزاین خوښ دی خو افیکټ دی پې خوښ نه دی. دا کلر بدلې، دا بدلې، د لیکل بدلې. د دې لپاره چې کوم دی دلته کې تیار تا سره سټایل پراته دي. صحیح شو جي. په دې به کلیک کې، په دې چې کله کلیک کې مختلف قسمه ډیزاینونه دي. ډبل په دې کلیک کوئ تاسو مختلف قسمه ډیزاینونه دي. صحیح شو جي. ورپسې دی انیمیشن. انیمیشن دې ته و چې ته د خپل ویډیو چې کوم دی د کم طرف ته د لیکل چې دي ستا چې د کم طرفه راشي. نو زه یم چېرې دا دی د دې طرفه راشي دغه شانته کې یا دې د برې نه راشي، ورپسې یا د دې طرف نه راشي او یا دې د یو سیټ نه راشي دغسې د راشي. صحیح شو جي. دا راغی. خو ورپسې دا لیکل چې دی دا ډېر زما د لیکل خوښ نه دی. زه یم چېرې دا زه ټیک کوم دي دلته کې چې دی دا فونټ دی. دلته کې ته د دې ته فونټ کنټرول کولی شي. صحیح شو جي. دا ته کنټرول کولی. ورپسې دلته کې راځي د دې سایز. صحیح شو جي. ته د دې سایز چې دی نه کولی شي. ورپسې دلته کې بولډ ته د لیکل نري کولی او پیل کولی شي. نري کولی او پیل کولی شي دغه ته بولډ وایي. صحیح شو جي. دلته کې زه د لیکل لږ بدلوم او د افیکټ چې دی دې کې نه ښکاري. ښه جي. ورپسې دلته کې راځي چې کله په ټیکس باندې کلیک کې دلته کې ډبل کلیک چې دی درته بیا ښکاري چې په دې باندې ما کلیک کړه. زه د دې د بولډ اپشن تاسو ته ښیم، تاسو کتی شي. د لیکل پیړۍ کې کمزورګي خو بهرحال دې باندې دونه افیکټ پرتې دي چې هغه پکې صفا نه ښکاري. چې کله ساده لیکل په هغې کې د دې ښکاري. دا ایټالیک دی کږېږي، لیکل پترس کولی شي او نیغېږي. دلته چې د انګلیش کې لیکل کوي په دې به کلیک کې د دې طرف لیکل جاري وي. څنګه چې تاسو په دې کې د تصویر ښکاري دغه شانتې کې اوس دا لین چې ختم شي نو دا په منځ باندې داخلي لین به د دې په منځ ختمېږي. دې طریقې سره دا په اردو لیکلو دپاره دا چې دی ټول ستا د دې لین او د بل سر ته لین چې دی دا برابر راشي. دا چې کوم دی ورډ آفس کې چې دی دا تر چې دی دا پای کې د لیکلو کې د استعمالېږي. بهرحال دلته کې ته هم استعمالولی شي. اوکې لیکل چې دی کې زیات لیکلو کې تاسو په خپله بیا اندازه ولګي. صحیح شو جي. دلته کې ته کلر کولی شي. دا یو څیز به تاسو ته زه پرېږدم چې تاسو یې په خپله باندې وکړئ. صحیح شو. دلته کې ته ګیر چاپېره دی لکه در بدل شي. دلته کې لین راغی. لین چې کله دې سره زه دا زه کاپي کړم
صحیح شو جي او انټر کنټرول بي دلته کې دا لین راغی دلته کې اوس یو لین شو دا بل لین شو صحیح شو جي ته چې د سپیس چې دی کم شي او یا زیات شي د دې ته د دې سپیس کنټرول کول شي صحیح شو ورپسې دلته کې په دې لیکلو کې خپل منځ کې سپیس دی نو دغه د دې او ته کنټرول کول شي دیږي نه صحیح دی جی دغه ته کنټرول کول شي ورپسې دلته کې بیا په دې کې کلیک کو ټیک شو کو دغه ټیک نشو ته چې زه نور مې اډوانس طرف ته په دې کې زما نو بیا په دې کې اډوانس ته لاړ شي چې اډوانس باندې کلیک کړئ نو دلته کې د دې مین خبره دلته کې بیا پریسیټ کولو چې دې کې بیا نور ډیزاین نوم دي زیات تر چې دې کې د بل ډیزاین خوخي بل دی خوخي تب کلیک کوه هغه یو بل ته ولایږي څه شو چې کومې د خوخي ته دې نه هغه یې پلی کوه دې ما دای پلی کا ورپسې چې کوم دی انیمیشن دا کسټمایز د کوم برخه د انیمیشن د قشن د لیکوله افیکټیو پلی کول شي ورپسې کسټمایز دی نو کسټمایز کې چې دی لومبي کلر دی فل کلر چې کوم دی څه شو جی ورپسې ګریډینټ کې ته ډبل کلر ورکول شي او ایمیج چې دی ته اوم دی ته امپورټ کول شي څه شو جی د ایمیج ته امپورټ کې دا ایمیج په دې کې دا راغی څه شو جی لکه زبل ایمیج امپورټ کوم تاسو کته شي ایمیج وته هم دي ته ټیکچر چې دی ته په دې کې لیکل کله غټ شي بیا په دې کې دغه پته لګي تصویر پته پکې لګي داسې پکې برخال نه لګي څه شو دا ته یو بل امپورټ کوم تاسو کته شي تصویر ته امپورټ دي ته ټیکچر وي برخال دلته کې ته ګریډینټ چې دی دا ډبل کلر دی یو کلر دا شو بل کلر دا ډبل کلر ته پکې استعمال شي او ساده چې کوم دی کلر وین ساده کلر پکې استعمالېږي څه شي بیا د دې فیسټي د کلر چې دی دا کوم کلر چې دی دا فیل شي دا بلیک تاسو کته شي دا کمیږي فکر کیږي او په دې دا چې کوم فکر سره بلر کیږي د سره تطخ کاری او د سره فکر کیږي د دې رنگ کمیږي څه شي دغه ته استعمال شي ورپسې چې کوم دی بارډر دی راګر چې کوم دی دا بارډر تو شي دی د دې کلر ته بدلول شي څه شي کلر چې څنګه هم خو یا بلو بیا کوم بلو نه گرین صحیح دی دا کول شي ورپسې دغه فیس ټیم ته کومول زیاتول شي بلر چې مې د کمیت کا غم کول شي د دې سیس چې دی د کومول ورکوټ او غټول شي صحیح شو جی ورپسې چې دی لاندې بیا شیډو رااله نو شیډو څه ته وي سور ته وي د دې لیکلو چې کوم سور دی هغه ته د جګنه سیټ کول شي زم چې د دې د ورګلوبیل ته د دې د فاصله لګه سیوا کما د شیډو دا تاسو ته پته ولګي تاسو کته شي د دې د فاصله ډیسټنس چې د سیوا کول کومول شي چې لیکل نو څونه فاصله باندې پراتی بیا دغه چې کوم دي تبلر کول شي مطلب تکول شي ته چې واضح ښکاري او د دې به پیسټي دي نه کومول سیوا کول شي دلته کې دغه کلر چې دی ته بدلول شي څه شو جی دلته کې دغه سټایل چې دی ته دا کول شي کم طرف ته درای شي نو مختلف قسم سټایلونه دي پکې صحیح دی دغه ته کول شي دغه ته ټول سیټینګ کول شي ورپسې دلته کې راځي د مینیو کې چې دی دلته کې ټیکسټ راځي ته پکې نور لیکل او میټ کول شي صحیح شو جی ته چې لیکل اټ کې په دې کلیک کې دلته کې بیا دویم چې دی کم تاسو ته ما دا خبره کړې و د لیر خبره کړم دلته کې بل لیر اډ شو صحیح شو دا واپس ډیلیټ کولم شمه صحیح شو دا لیر دی یو دا لیر دی یو دا لیر دی صحیح شو دا قلیرونه ته سټپ بای سټپ چې بده کې دی اډ کولم شي صحیح دی جی ورپسې دلته کې ته بیا شیپ کریټ کول شي څه قسمه شیپ ته کریټ کې دی چې کوم دی بیا کلر څنګه ورکې ته د دې نه کول شي د دې چې کوم دی بارډر څنګه ورکې دا غم د دې نه ته کول شي لږ سوچ وته کوي د اوم نشته ډیر ایزی دی د تصویر امپورټ کول شي صحیح شو جی دا تصویر مې امپورټ کو د لیکلو د پاسه دی صحیح شو جی چې د لیکل د دې د پاسه راشي او دغه شاته شي په دې کې به کلیک کې د پاسه بره به بوزي چې کوم لیکل نه د پاسه کې هغه د پاسه به کې د دې نه به کلیک کې ټول شاته بوزي نو دا به ټول نه شاته راشي صحیح شو جی تاسو کته شي او کته چې زه واپس ډیلیټ کوم د ډیلیټ کولم شي او پسې دلته کې د ټیکست د ډیزاین خبر را لدل چې کوم د فونټ تاسو ته موجه فونټس دي نه ته بدلول شي دلته کې د سایز د نو سایز د کوم لګه کنټرول زیرو ټول چې دلته بس دې کې کنټرول ای باندې سلیکټ کیږي دا سیم سلیکټ کول شي ورکوټ کته لیکل نورم صحیح شو جی دا مې وړه کړل
دلته کې راغلی. ورپسې چې کوم دی بولډ ایټالیک خبره ما کړې وه هغه ته پیړېدل او کمی هم په دې کې نه بیا چې کوم دی پترسکۍ دا د هغه باره کې ما ویل دلته کې د لین خبره دلته کې دا هم چې کوم دی د سپیس خبر راغله دا لین دی دا سپیس د دې نه سیوا کولو کمولو چې یو پیرامید وي بیا حاجت نشته د ویلو دلته کې چې کوم دی ته د دې نه هم لکه لیکل یو سیټ ته بل سیټ ته بوتلی شي ډیزاین موشن چې کوم دی پونټ چې دی ته دې نه موو کولی شي. صحیح شو جي. نور څه نشته په دې کې بهرحال چې کوم هغه اپشن چې په هغې تاسو نه پوهېږئ او ګران نه به ته زه ښیم. دلته کې اوس داسې څیز دی دلته کې چې کوم دا ډیزاین دوی جوړ کړی داسې څیز دی دا به څنګه کوو. صحیح شو جي. زه دلته کې کنټرول زیډ دلته کې دوی دا جوړ کړی دا ته په خپله طریقه باندې هم جوړولی شي. دلته کې یو څیز دا راغی یو دا راغی. صحیح شو جي. نو دلته کې دوی ساده سمپل چې دی یو لیبل اغستی دی کلر دی ورپسې بل اغستی یو بل د پاسې ایښي دي بس ډیزاین یې جوړ کړی دی. نو دا به ته څنګه اخلې کوم چې ته ما په شیپ کې یاد کړل دلته کې. صحیح شو جي. ته دا اغستی شي داسې بل طریقې سره بیا دلته کې دې له کلر هم ورکولی شي. صحیح شو جي. څنګه ته غواړې هغسې کولی شي چې څونه ته زر خواري کړې څونه به ښه ډیزاین راځي. صحیح شو جي. دا مې واپس ډیلیټ کړه دلته کې د دې بارډر هم بدلولی شي. بس صرف چې دې ستا دماغ غواړي چې ته څونه محنت کې هغومره ښه څیز به راځي. صحیح شو جي. دلته کې د لیر خبر راځي دلته کتلی شي دلته کې دا اپشن دا راغلی دا د دې مطلب دا چې دا دې دا ایډ کړی دی چې څونه ته ایډ کړې کومې طریقې سره ایډ کړې دلته کې لین مه ایډ کړه لین راوستی شي لین سپین دی دلته کې کلر د دې زه بلیک کومه د دې کلر بلیک شو د لیکل راولي په لیکلو د پاسه لاندې چې کوم دی دا لین راولي. ته چې څونه خواري کې دونه به چې کوم دی ستا ډیزاین ښه راځي. صحیح شو جي. او دلته بل یو اپشن ښیم په دې کې دا څونه لیر دی بیل بیل چې کوم دی سکویر دی بیل بیل چې کوم دی لین دی. صحیح شو. نو ته وایې چېرې د ما اکثر تاسو به لیدلي په ویډیو کې دلته کې هم دلته کې لیکل راځي په دې ګوټ کې دلته کې لیکلي دلته کې دلته لیکلي. صحیح شو جي. واړه لیکل واړه کې هم دغلته کې ګوټ ته ولګوه د دې چې کوم دي نور لیکل چې دي ایډ کې نو هغه په دې ځای کې. صحیح شو جي. دلته کې زه ټیکس ایډ کومه هغه دلته لاندې. صحیح شو جي. ښه مایدار طریقې سره لیکلو کې ورپسې چې کوم د دې نه شاته لین هم لګولی شي دلته چې کوم دی پوره یو ډیزاین جوړ کړې خپل د ویډیو دپاره دلته مایدار چې کوم دی دغه شانته کې یو لیر را شاته چې کوم د شیپ دی داسې راولې ښه مایدار او د پاسه پې چې دی لیکلو کې دغه شانته کې که په اردو کې کوئ پښتو کې کوئ چې هر څنګه تاسو خوښه ده کولی شئ. صحیح شو جي. تاسو راولئ دلته کې چې دی ایډ کولی شئ چې هغه ایډ کې دا لیکل لکه ما راوسته دا ما دلته کې ایډ کړه ډېر ښایسته طریقې سره چې تاسو ډېر لیکلو کې مایدار مایدار دلته کې ایډ کړه څه دغلته کې ایډ کې. صحیح شو جي. دلته کې پکې بیا په منځ کې چې دی دلته کې ته به ویډیو په منځ کې خپله یو لوګو یا شیډو چې ده ته تصویر امپورټ کې دلته کې. صحیح شو جي. ما امپورټ کړه دا او د دې چې دی په دې باندې چې کوم دلته په منځ کې پرېښودی شي دا تاسو کو دا نه دلته کې چې دی په منځ کې د دې تصویر څه بیکګراوند کې غبار خال تاسو په ویډیو د پاسه پرې دی د بیا مسله کې د تصویر دته دلته کې به تاسو چې کوم دی لیکلو کې او د هغې اوفیسټي چې کوم دی بیا تاسو کم کې لکه مطلب دا لیکل شو دا لیکل دا دلته کړله خپل چینل نوم دوی لیکه او بیا چې کوم دی په کسټمایز کې دلته کې د دې اوفیسټي تاسو کمه کړه ده دلته کې د دې اوفیسټي کمه شوه نو دا په ویډیو کې بیا پیکه تاسو ته ښکاري. صحیح شو جي. دا پکې تاسو استعمالولی شئ. نو بیا به دلته کې څه کې دا بیکګراوند چې دی دلته کې ته خپله ویډیو امپورټ کې. صحیح شو جي. چې دلته کې ته خپله ویډیو امپورټ کې د هغې د پاسه به دا لیکله راشي. صحیح شو جي. تاسو کتلی شئ دغه شان دې ګوټ ته او څه دلته او څه دلته ډېر یو ښایسته طریقې سره به تاسو چې کوم دی هغه کسټمایز کړئ. اوس خو صرف تاسو زه پوهیږم چې تاسو به څنګه کوس دې باندې لګیا شو موضوع کوم ویډیو بیا اوږده شي ډېره زه خو یم چې تاسو په دې باندې کور کې به خپله پریکټس وکړئ. صحیح شو جي. نو میلاوي کو بله ویډیو کې د الله په امان.